خبر ده ما خدا خبرم چیلنج کړی وا چې مونږ هم دلته پنځه کال حکومت کړی دلته نه تولا خان دی او مشر ناشته غیم پنځه کال اقتدار کړی دی زه دای مونږ پوری ډیری پچموزیم کوي مونږ باندې الزامونه هم لګی مونږ پسې خبرې هم کوي پنځه کال مونږ اقتدار کړی دی پنځه کال سار بم زما کی وی ماخام هم دوا کی وی او ماسخوتن بم زما کی وی خو هر جمعرات ہر جمعرات دلتا کلندر لودی صاحب بیٹھے ہیں ادھر نگت بی بی بھی بیٹھی ہے میرے بھائی بھی بیٹھے ہیں یہاں پہ بہت سارے ممبران یہاں پہ ہیں بالکل سارے ہیں یہاں پہ منور خان یہاں پہ بیٹھے ہیں ہر جمعرات کو سی ایم ہاؤس میں تمام ایم پی ایز جاتے تھے یہ نہیں ہوتا تھا کہ ایم پی والے آگے جائیں گے نہیں کلندر لودی صاحب پہلے چلے جاتے تو ہم منسٹر تھے وزیر اعلیٰ صاحب ان کو پہلے اٹینڈ کرتے تھے اور ہم وہاں رو میں بیٹھتے تھے پچھلے 10 سال سے ان لوگوں کی حکومت ہے کیا یہ لوگ ہمیں بتا سکتے ہیں ہمارے ممبران کا تو عزت نفس ان لوگوں نے مجروح کر دیا ہے میں نہیں کہوں گا تمام ممبران مہینوں مہینوں وزیر اعلیٰ سے رابطہ کرتے ہیں اسی طرح ہے کہ اسی طرح نہیں ہے کوئی رسپانس نہیں ہے بابک سے یمن جی دا خو تاسو جنرل خبر کوي تاسو کم سوال دے یمن جی راغه جواب بابک سے چې کم سوال هم کړی دی جی راغه جواب هغه منسٹر سے درکو تاسو هغه ریپلای ورکړي جی تاسو نو پکې نور خبر نو مواصلات او سوال دی جی مواصلات بارے کې کم تاسو خبر کړی ای تاسو جواب خبر سپیکر سے جی سپیکر سے جی یمن جواب کم مسائل ته خو زه مونږ نه دي زه به وته ریکوست کوم حکم مسئلہ دغل تا پام پائر کی نغی سر بس کو متا سو میرا بانی ہو کئی دا منگ دا حکومت خبر کو دا نہ دا یو ذات خبر کو نہ دا یو کانسٹیچوئنسی خبر کو جمع کوشچن دے تو دے حکومت رویے تو گورا چلس کال او شدا وزیر اعلی سے پدی بجٹ کرا نہ گئی دا بجٹ پدی کمٹمنٹ تا سر پاس شو چتا اس تو بخل حق ملاوی گی نن دی حکومت چکم کمیٹی جوڑ کڑی دا دئی دی قبلی تمک کی دا مسلمانان نہ دی دای سره نن یو خپل خبر اشته ته دې سپینګری ته وګوره ته دې سپینګری ته وګوره دا چې ما سره دې ځکه نه ست دا دې 85 نه ممبر دی دا دې 85 نه ممبر دی چې دلته به میجارټی ممبران په 85 کې پیدا شوی جنابی چیئرمین سے جنابی سپیکر سے مسئلہ ډیر سنجیدہ دا زریاس خان ته خواست کوما چې دا بنیر ستاسو زمنګ دا ټول صبح زمنګ دا مہربانی داو کہ زپدی سوال دور زور نہ چوما خو مہربانیو کہ لگ گورا پ 2013 کی جتا سو پہ اقتدار کی رات لئی نی عمران خان سے سچل کڑو 2018 کی بیا تا سو را لئی نو تا سو سچل کڑو لگ مہربانی بکاو چ دا صبح زمنگ د ٹولو پ شری کرا شوکت سے تم پاگا کمیٹی کی ناس ہو عاطف خان پکم پاگا کمیٹی کی ناس تو ددی المیہ دادا چمنگ و سریو پیرا مذاکرات کو نو کل اول خدا منگ لگا سلطان خان راکو دو کال آغا دروغ ہوئی بیا تیمور جگڑا سیب شو دو کال آغا جگڑا مثال دروغ ہوئی بیا با کل آتیب سیب شی و کل با شوکت سیب شی جناب چرمین سے کدی پختانی من نا اہل یودا پوزیشن دا دی الکو ممبران پڑا گا پا دی فلور باندی زمان دا الکو خلکو تاو آئی چی من نا اہل یو خوکنن اختیار تاو سر دے تاو زمان دا الکو لفن نور کوئی تاسو ذاتیات کوئی نو پدی کی زمان نا اہلی پا کم جائے کدا یار دا خو منگتا ہوا ہے زمان ملگری ہے جناب سپیکر صاحب دا با دی منی دی تیرے نور سے جوڑے دی تیرے دا جوڑے چلے دی ٹولو ممبرانو دالکو پا لکونو خلق راشی ہو دا اسملے گیراو کی دی دا گواری دی صبح پا تاریخ کے دا سی ایم ہاؤس مخت احتجاج نرے شوے دو زلمان کیمپو لگاؤ پا غیم سکار نشتے پاغیم سکار نشتے دل تا جگڑے اوشوی پاغیم سکار نشتے جناب سپیکر صاحب دا با منی چھ دا دی صوبے پا تاریخ کے بیا دی خپکی گی دا حکومت دا سی دی دا حکومت نخفل ذاتی جاگیر جوڑ کرے دی دی دا حکومت نخفل ذاتی جاگیر جوڑ کرے دی جناب سپیکر صاحب تا سو گورا سیکریان تن پرے دی بل سکائے دیشن ڈیولپمنٹ بینچ کم سکیم دے سیکٹری دورہ پریشرائز کرے دے بلکہ دا سی اینڈ اپ یو کم سیکٹری تی ریٹائر شو زد نیب نا گزارش کو ما چھ دا غدا ساسو چانج بین جو کی کرپ ترین سلے ہو بیا ریکارڈم نور کئی بیا ڈونر چھ کم کنسلٹن دے اگر ہم دورہ پریشرائز کرے دے کرائیٹیریا سرپاس کلا دخپلو ممبران دا پارا
یعنی بین الاضلاعی روڈ نے تنا ورکائے او دو حکومت دا ممبرانو دو کلومیٹر او یو کلومیٹر روڈ تا ورکائے. جناب سپیکر, جناب سپیکر دا ظلم دے ستاسو نے زمن دا تم دا چھ تاسو با کسٹوڈین آف دا ہاؤس کردار ادا کوئی. من نگوارو چھ تاسو را زمنگا تلخی خبری ہوشی تبیان احسار لدم کی ورکائے اختیار والی لدم کی ورکائے چھ بیا با دیو باسم تاثر اختیار شتے جناب سپیکر سے تاثر اختیار دے کما دے اسمبلی نو باسی ہم دے سر اختیار دے کسو کو باسی جناب سپیکر سے خدا چھتا فندم نو ورکائے بابک سے زیوم نو باسما زیوم نو باسما خبری تم نو پریدے نا جی خبر تا پریدما جی چھ خبر دا کم شیتا ریلیٹڈ وی خبرو کئی چکچا سر خبر دا اگر دیر شوق تے سوال دروڑی رما ہر میں سب جواب اور کئی خدا طریقہ نہ دا کہ دیو پاسی چھ دیو ہوئی دا طریقہ نہ دی ہوتا ہوتا کرا تا مشر نا کنا درا درا خبر چلو سور دی نا مشر سڑے درا خبر چلو سور دی ز خبر را گوندو کنا ز خبر را گوندو جناب سپیکر ز منگا تا من ز بادر خان صاحب لا رول 227 انڈر وارننگ ور کوم رول 227 انڈر تازہ وان کوم جی جی طریقہ دا کورسس کم پریشر اسکول انشی دا وری سنگا دا کورسس کم پریشر اسکول انشی دا چیر سو کم پریشر اسکول انشی او ہو دا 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 شینی کنا جی یو من جی یو من جی پریشر اسکول انشی ا کینے جی زو بابک سے بابک سے تاسو سوالو یو من جی تاسو سوالو تاسو تفصیل سره خبرې کول مال مقدر کجیو خو تاسو سوال جواب کی کمیت کې نور څوک پاسي نو هغه تزه له حکومت نه خبره کوي تاسو خپل مهرباني جناب سپیکر صاحب زه کې نه یمر جی زه یو ریکوست تاسو ته کوم او دا سه ګروز باندې چلو جی روز باندې چلو با جی ا کنسرن منسٹر ٹو ریسپونڈ جی ورکر ریسپونڈ کا جی جی سپیکر صاحب ما